بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها صدق الله العظيم دل أغمان دير قدرمان معزز واليسب قدرمان مرستيالان دران ريسيبان قومي مشران علماء كرام زوانان فطلا كتورو غدنوالو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زنب وحیقم چے دا خپل خبری دا کم سر نشروع کم سر لدی چے دا وقت کم والی ہم دیر زیاد را باندی یو فشار اچوالے ننچ پدے تالار کی کم خاموشی حاکم دا دا دی بیان کی چے دلاغمان درانه ولسونه علماء کرام ملکی او نظامی اداره د زمن د درانه شخصیت جهادی مشر ولسی مشر او یو زړسوان د مشر داغه د مخخی غونډې په خاطر داغه په فراغ کې یو واقعیت یو خاموشي حاکمه ده دا د دې بیان کوي چې د جناب معاون سے پتک باندې لغمانی ولسونه د زړه له تله خفه دي دا چې تغییر او تبدیل د نظام یو اصل دی د دې پابندی په بنا باندې دا د ویاړ خبره ده چې سړی د یو سادر یو پټو سره راځي او پنځه کاله ماموریت کې سړی په ډېر ویاړ د خپلو ولسونو سره په عام محضر کې د خدای پامانۍ مراسم ترسره کوي په ماموریت کې د دې نه د ویاړ پورته خبره بله نه وي جناب معاون صاحب لپاره دا ډېر د ویاړ خبره ده چې نن د خپل ولسونو سره په ډېر خوشحالۍ په د مخخي مراسم ترسره کوي تاسې مخکې وکتل چې دا د دنیا اصول او فطرت همداسې وي کله چې سړی موقف کی دا به یو اندازه قدر او عزت او خندا وي او چې کله سړی د موقف نه لري دا سره بیا بل برخورد او بل چلن وي تاسې د غونډې نه وړاندې وکتل چې هر لغمانی کوشش کو مامي سے په غېږ کې ونیسي دا د ویاړ خبره ده زه به د علماو په استازولۍ هم دومره ووایم چې په لغمان کې د علماو څومره غونډې شوي د قرآن پاک ختمونه کمن کړي د فاتحې مراسم نیولي جناب معاون صاحب د ټولو مصروفیتونو ترڅنګ د علماو غونډې ته ارزښت ورکړی د علماو په غونډه کې برخه اخیستې دا چې اجتماعي اړیکې د لغمانی څومره پښتنې کړي د لغمانی خواته ورغلې جنازو ته مرضونو تعقیب باندې به ګډونوال خبرې وکړي زه د ده د ادارې یو مادون او معمول په صفت او د علماو د استازولۍ په صفت باندې دومره به عرض کړم چې لکه څرنګه چې جناب معاون صاحب د ښه مدیریت ترڅنګ د خامر مدبر شخصیت د دې ټولو ښېګڼو ترڅنګ یو ولسی مشر و د ولسونو په درد باندې پوهېده د علماو په قدر باندې پوهېده زه ده ته په پاتې ژوند کې بریا غواړم د مامور په صفت باندې یو خبر عرض کول غواړم د دې ټولو درنو رئیسانو په استازولۍ باید دا خبره ووایم چې ماموریت کې خوږې ترخې راځي نو هغه د شخصي خبرې نه وي د ادارو د ښېګڼو په خاطر د بهبود په خاطر د سمون په خاطر باندې وي جناب معاون صاحب دلته د ملکي او اداري ملکي او نظامي ادارې د مرستیال په توګه دلته د مشري موقف درلود د شریعت له لحاظه د ولی الامر خبره منل داغه اطاعت کول داغه خبره اوریدل دا په مادون باندې او د ټولنې په وګړو باندې واجب دي شرعي امر ده جناب معاون صاحب که په دې شرعي امر کې ستاسې اوامر من د ټولنې په صفات یا د وګړو په صفات یا ستا د مادون په صفت باندې کوتاهي شوي وي او دا واجب موږ نه تک شوی وي اول قدم کې د الله تعالی نه د هغې بښنه غواړو دویم قدم کې له تاسې بښنه غواړو چې په بزرګوارۍ
منگ تا بخنا وکوائی دا معمولیت دا قصی پا کی رازی تا سی دی زرل تلا دی خپلو همکارانو تا بخشش وکوائی زا خپلی خبری نور زیاد نو دا ماسر دیر زیاد موارد وو دا چی وقت دیر زیاد کم دی و کوتا دی درانه مشران با خبری کئی زا خپلی خبری پای ترسوم جناب مامین سے بامیشہ دی لغمانی پا زرونو کی زی لری او دی او مشر پا صفت بارتا دی لغمانی ولسونا داغه احترام و قدر کوي. واقول قولی استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.